ها د Drupal د انسټالیشن نه پس کله چې تاسو خپل ویب سایټ وزټ کړئ فار ایگزامپل د ویب سایټ معلوم ورکړه او نېشنل یونیورسيټي نو ما په دې کې ما یونیورسيټي کې غلطي کړله د یونیورسيټي وی په ځای بي لیکل نو د سمول لپاره تاسو په لاړ شئ کانفیګریشن ته کانفیګریشن نه بعد بیا لاړ شئ سایټ انفارمیشن سیستم کې سایټ انفارمیشنز ته اوس دلته کې تاسو هغه کوم سایټ نیم چې تاسو ورکړو هغه لیکل دی په دې کې اوس به وی بي چې زه به وی ته چینج کوم دوباره سلوګن فرض که تاسو سور کول غواړئ هغه بس شارټ فارم کې لیکل کېږي هغه بس تاسو د ویب سایټ سلوګن یې زه نه ورکول غواړم زه به یې پرېږدم ښه اوس دا سیف کانفیګریشن مې بیا په لاست کې خامخا ووایي ښه اوس هغه کوم مسټیک چې هغه زموږ صحیح شو د نه بعد دا اوس د دې د تاسو ته چې ټول انټرفیس ښکاري دا د تیم دی یو تیم دی فار ایگزامپل تاسو چک کول غواړئ چې دې کې څومره تیمز راځي نو تاسو به لاړ شئ اپیرنس ته اپیرنس کې دا اوس د دې تیمز دي دا بلټ ان راغلی دی ډروپل کې دا یو چې دی دا انیبل تیم دی دا یې لپاسه پې لیکل دی او دا انیبل دی 7 او 7.12 چې دی دا انیبل دی دا ډسیبل دی فی الحال او ګارلینډ دی او بل سټارک دی دا ډسیبل دی دا تاسو که انیبل کول غواړئ نو انیبل ایز سیټ ډیفالټ به کوئ دا به انیبل شي او فرض که اوس تاسو د خپل اشته کې چینجز کول غواړئ د انیبل تیمز کې سیټینګز کې به لاړ شئ سیټینګز کې اوس دا تاسو ته ښایي چې د دې کم هیډر او هیډر ټاپ هیډر باټم مین بیکګراوند دا کم د دې تیم خپل دغه چې دي کلرز چې یا تاسو چینج کول غواړئ که ستاسو خوښ نه نو تاسو د دې ځای نه به دا کلیک کوئ او چینج به یې کوئ دا تاسو ته ښکته ډسپلی هم ښایي پریویو د هغې ښایي چې څنګه ستاسو کوم کلر چینج کېږي هغه تاسو ته ښایي هم هیډر باټم به موږ اوس ورسره بل کلر والو لږ لایټ ون ته ښه د هغې نه بعد مین بیکګراوند کلر چې دی نو زموږ وایټ دی وایټ بیسیکلی د هر دغه چې نو وایټ بیکګراوند دی که نور څه چینجز پکې کول غواړئ سایډ بار بیکګراوند چې دی سایډ بار بیکګراوند ګرے کلر دی لږ سایډ بار سپیشلی دا کم چې تاسو ته ښکاري دا د سایډ بار دی د ویب سایټ کې موږ وایو چې نه د یلو کلر وي دا چینج کړو موږ ښه د هغې نه بعد سایډ بار بارډرز چې دی نو تاسو وایئ چې دا هم لږ چینج شي دا فرض که تاسو چینج کول غواړئ دا به لاړ شئ سایډ بار بارډرز چې دي دا چینج کېږي هغې سره هم تاسو ته پریویو هم ښایي تاسو که چینج کول غواړئ بس فرض که دا تیم چې دی ستاسو د سره خوښ نه دی تاسو وایئ چې نه زموږ سره د یو بل تیم وي نو د هغې دپاره چې دی آنلاین به تاسو لاړ شئ فار ایگزامپل تاسو اول دا چک کول غواړئ چې دا څنګه ښکاري په ریل کې سیف کانفیګریشن به ووایئ سیف کانفیګریشن چې و دا کراس به ووایئ دا به تاسو ته هلته کې چینجز وښایي کم چینجز چې تاسو وکړو ستاسو په دغه کې چینجز وشو بس فار ایگزامپل تاسو چې کم دی نو دا تیم ستاسو خوښ نه دی تاسو وایئ چې موږ دا تیم نه دی خوښ یار موږ بل تیم پکار دی پای کې موږ لږ دغه وکړو نو آنلاین به لاړ شئ تاسو drupal.org ته آرګنایزیشن ته drupal.organization ته چې کله لاړئ پای کې لیکل دی ډاونلوډ اینډ ایکسټینډ ډاونلوډ اینډ ایکسټینډ کې وګورئ یو ماډیولز دی او تیمز دی تیمز په کلیک کوئ دې کې کوم ډیفالټ تیمز به چې په ویب سایټ باندې هغه به تاسو ته ټول وښایي اوس دا تیم دی زین د تین نه نوم دی د دې کوم دغه چې دی هغه تاسو ته ډسکرپشن هم لږ لږ درکړی ورسره او کم HTML PHP CSS5 پکې یوز کېږي هغې لږ ډسکرپشن درکوي ډېر زیات نه درکوي یا فیوژن نوم دی اډاپټیو تیم دی ښه او د هغې سره چې دی اومیګا ریسپانسیبل HTML5 بیس تیم دی یو مارلینی دی مانیلی او ډینلینډ دی دا ټول تیمز دي نو فرض که تاسو په دې کې یو هم خوښ شي اوس فار ایگزامپل ستاسو چې دی نو ډینلینډ خوښ شو
ډاینلینډ کې اوس وګورئ تاسو ته لږ شانتې دغه ډسکرپشن درکړی. ډاینلینډ از کلین سمپل ایلیګنټ اینډ بیوټیفل تھیم فور 6.x دی او ډروپل 7.x دی. موږ 7.x یوز کوو. نو دې کې به موږ ښکته لاړ شو. دې کې اوس ټول ډسکرپشنز او د هغه ډیولپرز او کوم هغه انفارمیشن چې هغه تاسو له درکړی. خو د دې انسټالیشن درې طریقې دي. یو انسټالیشن ډایرکټ طریقه ده چې تاسو د دې ځای نه لینک کاپي کوئ، کاپي لینک لوکیشن ووهئ او تاسو کوم دغه چې دی هغې کې لاړ شئ اپیرنس ته، خپل ویب سایټ کې اپیرنس ته لاړ شئ. دوباره پای کې لیکلی انسټال نیو تھیم، نیو تھیم کلیک کوئ. اوس دلته انسټال فرام یو آر ایل لیکل دی. انسټال فرام یو آر ایل دلته کې تاسو هغه یو آر ایل پیسټ کوئ. نو چې تاسو پیسټ کوئ انسټال ووایئ، دا به هغه تھیم انسټال کړي. دا اوس هغه تھیم ما خوښ کو انسټال کو. دا آنلاین انسټالیشن دی. دا چې کله ستاسو سره انټرنیټ وي ډایرکټ دا د drupal.org کوم ویب سایټ چې دی د هغې نه انسټالیشن کوي. دا اوس انسټال شو. بیا تاسو ته راشي نیکسټ سټیپس چې انیبل نیو تھیم یا ایڈمنسټریټر پیجز. تاسو ولاړ شئ انیبل نیولی ایډیټ تھیم، ولې چې هغه انیبل شوی نه وي، فلحال ډسیبلډ کې پروت وي. اوس ډاینلینډ موږ خوښ کړی، های دا لیکلی دی انیبل اینڈ سیټ ډیفالټ. دا به کلیک کوئ. کله چې دا کلیک کو دا انیبل تھیمز کې چې دی ستاسو وګورئ ډاینلینډ خوښ شوی دی. دې کې تاسو اوس کتل غواړئ چې هغه یاره شاته چا چینجز شوي دي که نه دي. نو تاسو وګورئ ستاسو هغه ویب سایټ چینج شو، ډاینلینډ راغی، تھیم فل هر سره چینج شو او ورسره د هغې لاګو دی. ښه تاسو دا چیک کول غواړئ چې اوس دې کې فنکشنز کم دي، ما ته څه اویلیبل دي. نو تاسو وګورئ تاسو ته هغه کلرز هغه کم بار چې درکړی یا ډسپلی چې درکړی تاسو چې پکې کم چینجز کول هغه اوس په دې تھیم کې نشته. هر تھیم سره د هغې خپل فنکشنز راځي او څه شیزونه هغه الاو کوي، څه شیزونه نه الاو کوي. نو هر تھیم جدا جدا فنکشنز دي او هغه به تاسو ایز ا یوزر خوښوئ چې ستاسو یوزر څنګه غواړي چې ستاسو ویب سایټ ښکاري. نو هغه ایز ا یوزر بیس په بیا تاسو تھیم خوښوئ. اوس دې کې دوه چینجز کېږي. هغه د لاګو ایمیج سیټینګ چې تاسو د خپل ویب سایټ لاګو چینج کولی شئ، او بل د شارټ کټ آیکن سیټینګ چې کوم یو آر ایل باندې تاسو ته شو کېږي شارټ کټ هغې ته وایي. هغه به موږ وروسته بیا په فوټوشاپ کې جوړ کړو هغه لاګو او هغه به دې ته راواچوو، له پاسه به بیا موږ ته ډسپلی کوي. اوس که تاسو خیال کړی ستاسو په دې ویب سایټ کې بینر هم دی، خو دې کې بینر نه چینج کېږي په دې تھیم کې. دا ډیفالټ بینرز دي. په دې تھیم کې ټول نه غټه مسله دا ده چې فار ایگزامپل نور که هر څه ستاسو چینج وي دا یونیورسټي دپاره دی او دیو په بینرز کې اوس داسې پکچرز ورکړلي چې هغه اوشن پریزنټ کوي یا دغه پریزنټ کوي هیلز. په کار دا ودلږي زموږ د یونیورسټۍ مونوګرامز هر سر راتلی، بینرز راتلی. نو دې تھیم کې مسله اوس دقه ده چې دا بینر نه چینج کوي. خو اوس زموږ دا تھیم چې دی نو موږ په دې باندې ریجیکشن کوو چې په دې کې چینجز ډېر زیات نه کېږي. نو موږ به لاړ شو بل تھیم به خوښ کړو. بای ډیفالټ چې اوس کم تاسو کتل غواړئ چې دا تھیم انسټال کم ځای ته شو، نو دا به تاسو لاړ شئ کم ځای چې تاسو ویمپ انسټال کړی. په ویمپ کې لاړ شئ www ته، شیډي ته، پای کې سایټس ته لاړ شئ. سایټس کې وګورئ آل کې دننه تھیمز کې وګورئ ډاینلینډ کوم چې موږ انسټال کړی او تاسو ته بل دغه ښکاري ډاینلینډ انسټال شوی دی. په ډیفالټ د هغه ځای نه د په خپله راوستو هلته کې انسټال کړو. اوس به زه تاسو ته دویمه طریقه ښیم چې دویمه طریقه باندې تھیم څنګه انسټالیږي. تاسو لاړ شئ drupal.org ته. اوس زه وایم چې مارلیني دې انسټال شي. مارلیني تاسو له ډسکرپشنز هر څه درکړلي او به یې ګورئ چې دا په کم کې اویلیبل دي. اویلیبل دا اوس ورژنز چې دی 7.x کې شته، 6.x کې شته. نو 7.x موږ کرنټلی یوز کوو. دا بس موږ ډاونلوډ کوو یو ځای ته. زپ فولډر به ووایي کلیک پې کوئ، صحیح شوه، او ډایرکټري به چوز کوئ تاسو چې کوم ځای ته تاسو دا ډاونلوډ کول غواړئ. زه به دې له یو نوی فولډر جوړ کوم ول چې زما سره فلحال نشته دی دپاره څه. دلته به سیف کو او ریممبر پات به وو سټارټ ډاونلوډ به کو. تاسو هغه تھیم چې کوم دی نو هغه ډاونلوډ شو.
اوس دلته کې چې تاسو کله دا انیبل کوئ نو تاسو په دوباره لاړ شئ پیرنټس په دوباره کلیک کړئ پای کې به ووایي انسټال نیو تھیم مخکې پهله موږ یو آر ایل نه انسټال کړه دې پهله به موږ د دغه نه انسټال کړو د خپل هارډ ډرایو نه خو په دې کې به هغه ځای چوز کوئ سیف کول لپاره کوم ځای کې چې ستاسو دپاره سپیس ډېرې تھیمز هر سره تاسو کوم چې ډاونلوډ کوئ وروسته به موږ ماډیولز ډاونلوډ کوو هر سره به ډاونلوډ کوو نو سپیس په لږ زیات د هغې دپاره پکار نو ډرایو هغه چوز کوئ چې په هغې کې سپیس ډېري اوس دا چې دی دا زموږ د هارډ ډسک نه انسټالېږي دا د ایز ا آنلاین نه دی د دې فایده دا یې فرض کړئ ستاسو سره ټایم کې لکه نیټ نشته یا نو سهولت داسې نشته چې تاسو انټرنیټ د هغې نه ځان ته اویلیبل کړئ نو دا هر سره تاسو خپل هارډ ډسک کې ساتئ فور ان فیوچر نو بیا به ستاسو انټرنیټ ته ضرورت نه ډایرکټ به انسټال کوئ د خپل هارډ ډرایو نه دا اوس انسټالېږي لږ ټایم دا علي اوس نه تھیم انسټال شو مالینی اوس هغه به موږ انیبل کړو لاړ به شو انیبل نیولی ایډډ تھیمز ته ښه هغه به په ډسیبلډ کې پروت دی دی مالینی پروت دی انیبل ایز سیټ ډیفالټ به یې کړو دا لږ ټایم ولې پروسیسینګ کې ښه اوس سیټ ایز ډیفالټ شو صحیح شوه اوس به موږ چیک کړو چې دی کې موږ ته څه فنکشنز اویلیبل دي بلکې چې موږ ته بینرز چینج کولو فنکشن اویلیبل نه و په دې کې به موږ چیک کړو چې موږ ته هغه اویلیبل دی که نه دی سیټنګز به کلیک کړو سیټنګز کې اوس تاسو وګورئ نو دلته کې لوګو ایمیج سیټنګز خو را کړلی موږ ته د هغې نه بعد شارټ کټ آیکن هم موږ چینج کولی شو اوس دې کې بینرز وګورئ بینرز بای ډیفالټ دی 6 ورکړلی او دا تاسو چینج کولی هم شئ فور ایگزامپل تاسو وایئ چې یو تصویر به موږ اپلوډ کړو او هغه به چینج کړو او چیک به یې کړو د هغې نه مخکې به دا ټول چیز دا به موږ ډیلیټ کوو او سیف کانفیګریشن به وو ښه د هغې ډیفالټ کم تھیمز چې بینرز چې هغه ورکړي هغه به ډیلیټ کېږي ستاسو د ویب سایټ نه